هلو اینډ ویلکم. اوس به مونږ یو کار وکړو چې دلته کې به یو سنگل پیج جوړ کړو چې هغې باندې کله څوک کلیک کړي نو هغه ډیټا به مونږ ته شو کوي. ټیک ده. د پیج له به زه نوم ورکړم په دې پیشنټس فولډر کې به دننه زه یو پیج کریټ کړم. د هغې دپاره که زه دا انډکس ډسپلی ډوپلیکیټ کړم هم ډوپلیکیټ کولی شم. دا به زه کاپي کړم پیسټ او دې له به زه نوم ورکړم ریکارډ ډاټ پی ایچ پي. ټیک شوه. او ریکارډ ډاټ پی ایچ پي کې به زه د ټولو اول کار دا وکړم د دې ایرر او سکسس ضرورت پکې نشته. if not is set get id. ٹھیک شوه. آی ډي کله موجود نه وي. اصل کې دا ایډیټ چې و پیشنټ کې ایډیټ په دې کې به هم دی دا کوډ چې دی دا به زه کاپي کړم. دا به زما په کارېږي. تقریبا داسې کوډ به زما په کارېږي. ټیک شوه. دا به زه لرې کړم د دې ځای نه. دا به زه ولیکم دلته. اوس به زه دلته کې په دې کې ولیکم if not is get underscore id چې نه نو دی سا PATINTS پیشنټس فولډر ته چې دی دی ریډایرکټ کا. ایرر به زمونږ نه په کارېږي. په فرض که په کارېدو بیا ورته ایډ کړو او دلته کې پیشنټ آی ډي به زه راوالم PATINT underscore id. ټیک شوه. نو پیشنټ آی ډي به زه راواخلم په دې دغه کې ځان له د دې دا په آی ډي ګیټ کې په آی ډي کې پروت دی. ټیک شوه. دا ګیټ آی ډي نو هغه به راواغستی شي. دې نه پس به زه ډیس کار کوم د ده کویري به لیکم. نو کویري به زه دې نه پس ولیکم. د دې ځای نه به زه کویري لیکم. ټیک شوه. دا به هم زه لامرې کمنټ کم. اوس به زه دلته کې کویري لیکم. کویري چې ده چونکې دې کویري به زه کمپلیکس وي نو زه به یې ډایرکټ چیټ جی پي ټي ته ووایم ماله به یې راکړي. دې کې به موږ د ملټیپل ټیبلز نه ډیټا سلیکټ کوو. صحیح شوه. اوس به زه هېڅ کار وکړم ډیټا به زموږ په کار د پیشنټس ټیبل نه هم ښه اصل کې به د دې ډیټا به په کار د ډاکټرس ټیبل نه هم ټیک ده پیشنټس ټیبل نه هم ټیسټونو ټیبل نه هم ټیسټ ریکارډ ټیبل نه هم پیشنټ ټیسټ لیسټ د دې ټول نه به زموږ ډیټا په کاري. صحیح ده. صرف په پکې دغه یو ټیبل چې د یوزرز دغه به پکې کار نه دي نه علاوه دا نور څونه ټیبلز چې دي د دې ټولو نه به مونږ ډیټا راوړو. صحیح ده. نو زه به داسې کار وکړم را به شم دلته کې چیټ جی پي ټي ته دلته ما دغه خپل ټیبل سټرکچر ولیکو. ټیک شوه. this is my database structure and I want to get all the information from all tables on the basis of PATINT patient underscore id. ٹھیک شوه. د دې په ترو باندې به ما له په کاري ډیټا د ریسپانس جنریټ نه کو. دا به زه ځان سره کاپي کړم. ریجنریټ ریسپانس به ووایم دې دا ریسپانس جنریټ کړي. ټیک شوه. جوین کویري به موږ یوز کوو. دوه قسمه جان یو انر جان یو اوټر جان. ټیک شوه. دی به ماله کویري راکړي. دا به زه ولیکم تاسو په بیا زه پوه کړم. ټیک شوه. اوس په دې کې دا کول څه دا اصل کې کویري ده. ټیک شوه. دا کویري به چې دا کله بیا رن شي نو وای بیا په دې طریقه باندې زه دې ټول نه هغه ډیټا راغستی شم. دا کویري به زه دې نه کاپي کړم. ټیک ده. را به شم د خپل کوډ ته د ده ټوله ډیټا چې دا به زه سلیکټ کړم دا به ترې زه لرې کړم او سلیکټ پیشنټ آی ډي دې ته هم ضرورت نشته فی الحال. دا چونکې ما دا بل پیج نه راوړو که نه کوډ دلته کې چې کم اضافي دغه دی به ترې زه لرې کړم. په دې رو کې دا سکسس if دا به هم زه لرې کړم د ایرر دا به هم زه لرې کړم. دې شیزونو ته زما پکې الن سات ضرورت نشته. ټیک ده. بیا به دې کارډ کې دننه دا ټیبل چې دی دې ټیبل هم زما د ضرورت نشته. د ده به زه صرف دا سکرول په تیم ځای نه زه ختم کړم. ټیک شوه. او زه به په دې کې دلته کې په دې ډیو کې به زه دننه اوس خپل کوډ لیکم. صحیح شوه. دلته کې به زما د پیشنټ هغه ډیټا چې ده به شو کېږي. اوس دلته کې دا کویري ما ولیکله دا سایډ بار به زه کلوز کړم. پیشنټ آی ډي ورته ما پاس کړي سلیکټ پی ډاټ سټار TR dot star, TL dot star, T dot star, D dot star. Patient from patients P left join. دا پوره کویری لیکلی. ټیک شوه. که زه داسې کار وکړم د دې کویري دا اوس ریزلټ راوباسم چې ما سره ریزلټ شته که نه دا به زه اول رن کړم. ټیک شوه.
په دې طریقه کله دا کویری رن شه دې نه پس په ریزلټ که نه if not result not result چې کله ریزلټ نه ډالر به ورسره زه ولیږم ټیک شوه نو بیا به دلته کې ما ته څه میسج شو کوي زه به داسې کار وکړم چې دی به ریډایرکټ کړم ټیک شوه لوکیشن به زه دله هغه زوړ پیج ورکړم کوم ځای نه چې دی راغلی و هغه دی پیشنټس دی به پیشنټس پیج ته واپس لاړ شي ایگزیټ صحیح شوه دی به نور دا ښکته کوډ چې دی نه رن کوي که دته ریزلټ میلاو نه شو دا په هغه صورت کې که نه په فرض که اوس داسې یو یوزر آی ډي دله ورکړم ریکارډ آی تھنک ریکارډ ډاټ پی ایچ پي د دې فایل نوم پکار دی ټیک ده ما ورته صرف ریکارډ لیکلی دی نو د هغې وجې نه به ډاټ پی ایچ پي صحیح شوه او دلته کې به هم زه کوم دا ډاټ پی ایچ پي نو دا که زه اوس به راشم پیشنټس ته او ما په یو پیشنټ په ریکارډ کلیک کو نو چې کله فرض که ما داسې آی ډي ولیکله که هغه په دې هغه کې موجود نه نو په کار دا دی بیا هلته کې ځي خو نور چې ده د دې پیشنټ متعلق کوم ډیټا چې ده دی به هغه ډیټا راغستي ما ته به هغه ډیټا ډسپلی کوي دلته صحیح ده اوس دا ریکارډ فایل دی اف ناٹ ریزلټ ټیک ده نو بیا دغه او چې کله ریزلټ کې څه ډیټا موجود وي نو بیا په دې باندې زه یو وایل لوپ وچلوم ټیک ده او وایل لوپ کې به زه دلته کې ډسپلی کوم د دې ډیټا access retrieve data from column name که زه په دې باندې کې دا وایل اصل کې دا وایل لوپ چې دی د وایل لوپ په ځای زه به داسې کار وکړم چې MySQL fetch array به صرف دلته کې وکړم ټیک شوه دا ډیټا زما سره راشي ټیک ده او دا به زه داسې کار وکړم چې ویر ډمپ پی کړم په دې کې ډیټا څه ده هغه ډیټا به زه دلته وګورم ډالر ډیټا ټیک ده دې به کیسه ایکو ریټیک کې به زه دا کلوز کړم دپاره د دې چې فارمیټینګ یې برابري ټیک ده او دا به زه کوم ریفریش نو اوس د ده کومه ډیټا چې دا هغه پوره ډیټا ما ته دلته کې راغله چې د کومه ډیټا ده هغه راله او دې له به زه نوم ورکړم چې د ډیټا په ځای PATIENT پیشنټ صحیح شوه او دلته کې به دا زه پیشنټ ډسپلی کړم نو زه دې پیشنټ آی ډي هم ده د ده نیم هم دی هغه پوره ډیټا چې ده هغه به زه په دې کارت کې دلته کې ډسپلی کړم دا شو زما سره به زه واخلم یو رو ټیک ده په دې رو کې به زه واخلم آی تھنک دا زه په کارټس کې شو کم که نه خبرې ټیک ده یو کارت دا شو په دې کې به زه دلته کې واخلم د دا H2 H3 نیم او بی ټیک کې به زه د واخلم PHP ډالر پیشنټ او نیم ټیک ده نو که زه دلته کې دا اوس ریفریش کړم نو په نیم لوکیشن باندې نیم پروت دی پکار ده چې دلته کې ماته دا نیم شو کړی خو دا ویریبل نیم به زه وګورم چې صحیح دی که نه ویریبل نیم هم صحیح دی نو پکار ده چې دلته کې د ده دا نیم شو کړی د ده نیم نه شو کوي پیشنټس د ده نیم نه شو کوي سوري ما ورسره ایکو نه دی لګولی ټیک شو سوري ایکو مې نه دی لګولی او دا کارډ که زه دلته کې بل کارډ واخلم په دې کې دننه ټیک ده او دې له به زه ورکړم چې پیډینګ 3 دا به په کارډ کې دننه کارډ شي او دا کارډ به دې له به زه کلاس ورکړم رو او په دې کارډ یا دا به دې زه لرې کړم بس صحیح دی دقسې خو پینم کنفیوز یم چې څنګه یې وکړم بس دقسې صحیح دی دا کارډ به ترې لرې کړم دې کې به زه ولیکم چې کالم ډیش 6 ټیک شوه دلته کې د ده نیم شو کېږي
بیا به د سره ایج جنډر ور سره لیکي شو ټیک ده دا به کما H4 DENDER بیا به دغه شانتي د ایج او ایج دلته کې د هغه کوم ډیټا چې ده هغه شو کېږي دا به H4 په ځای کې زه H5 کوم هم به د بنئ H5 صحیح ده then name age gender دی بل طرف ته چې کوم دی دا name وشو gender وشو age وشو contact او بل ورسره address دا به زه بل طرف ته دی سره شو کوم ټیک ده دا به شي چې column 12 column MD-6 دا به هم زه کوم column 12 column MD-6 مطلب دا چې په وړو کې سکرین باندې به دا پوره سکرین نیسي 12 کالمز به ټوټل نیسي او په میډیم سکرین او د میډیم نه غټ چې څونه دي هغې سره به دی نیسي دغه سوري نیم سکرین دا به شي کانټیکټ دا به هم شي CONTACT دا به شي H5 کانټیکټ سره به شي ایډرس ADDRESS او ADDRESS ټیک شو نو د ایډرس هم راغی ورسره د ټوټل بل او ډسکاونټ دې طرف ته به زه ولیکم چې ټوټل نور به بیا زه په بل کارت کې ایډ کړم صحیح شوه دا شو د څه انفارمیشن د دغه مطابق ټیک شوه د دې یوزر متعلق څه انفارمیشن شو په نیکسټ ویډیو کې موږ داسې کار وکړو چې د کم بلونه میلونه چې دي د هغې مطابق چې کوم دغه دی هغه به دې ته ایډ کړو څه آپشن چې دي هغه به ورته ایډ کړو دې ته پیډینګ ټاپ ډیش 3 آی تھنک چې ټاپ دې څه پیډینګ ایډ کول غواړي نو برابر وي صحیح ده او دې ته به زه مارجن هم ایډ کوم مارجن X-M-4 او سوري دا به مارجن داسې نه اخلي که زه دې ته ایډ کړم M-4 او دې نه زه دا رو لرې کړم نو صحیح وي ټیک ده دغه شان دا صحیح دی خو بیا به کوم مسله د خیر بوټ سټریپ مسله دا به حل کړو زموږ مین فوکس چې دی هغه په PHP باندې دی نو نیکسټ ویډیو کې به چې دا نور ټاسکس پوره کړو